السلام علیکم ټولو ملګرو ته سلامونه کوم. دا نور احساس یو شی شیر کوي وایي زما زه د ذکر سره تعلق ساتم او تسبیح سره. ستا ذکر او تسبیح موږ ته معلومې دي ښه. یوه پښتنه پیغله چې په ډک میدان کې ولاړه وي شعرونه وایي که نه، ذکر او تسبیح نشتي ښه. پردي خلک دلته په دوبۍ کې پاټکي وایي او په ګاډو کې د ګرځئ د ټي وي چینلو ته یوازې تلې د مور او پلار نه یوازې پاتې کېږي او ذکر او تسبیح بیګا چې د کوم مورغوت ته ګفټونه کول زیارت خان نومې چې دی دا تاسو ماته پلین ساس کړی دی که نه، او بیا اوس په گیم رالی او ذکر او اسکار ګوره په نقاب کې رنډی یې، په نقاب کې رنډی یې، مخامخ نقاب به پښتنو ته وایي چې زه په نقاب کې ګرځم او نور اسخا رنډی یې ټکسي خلک د باندې ګوتې ګوري، ګوتې د باندې ګوري. دا په نور احساس پسې ورشیر کوي اسخا رنډی اپلار دې بې غیرته دی، تم د بې غیرته خاندان دې بې غیرته دی. ولې چې ستا په سر باندې زما نوم بدنام شوی و، ټولې دنیا ته پته ده چې ستا په سر باندې زما کومه دغه وشوي 18مه میاشت چې زه په دیره کې ناست یم. په دوبۍ کې دې په ځان خلک سواره کړه، د ټي وي چینلو ته لاړې، بیګا دې په زیارت خان باندې خپله مور وغوه چې د هغه سره زما جګړه ده، د هغه گیم ته وختې، هغه ترې ګفټینګ وکړو، یو څښا کوسي مخامخ نقاب او دغه شانتې برناقه د کیمرې نه شاته یو څښا رنډی. ستا غونډه ډیټه ماته معلوم ده، غونډ ستا ریکارډ، ستا غونډه زندګي چې ته څنګه میډیا ته راغلې په څه طریقه باندې یو څښا څښئ او څښا سپئ. ستا به زه داسې عزت کوم چې ته بیا وینې ستا غونډ ریکارډونه زما سره دي رنډی، ټول ریکارډونه به دې زه شیر کوم د ورځې چېرته ونه وی چې ذکر کوم او تسبیح کوم او دا کوم او دا کوم دا کوم. څښا رنډی یې څښا رنډی. په دوبۍ کې تا ته پردي سړي نقابونه وایي، ته څه وایې چې دا به تا ماف کړي، پردي خلک دې په ګاډو کې ګرځئ او ته زما په ضد د زیارت خان لایب ته لاړې. زه به دې په مور باندې سور شم، زه به د غونډ خاندان وغیم، زه به د پرتوګ او کمیس په بره باندې بوزم او داسې به د نه وباسم. زیارت خان زما اکاونټونه ختم کړي خو ما نشي ختمولی. رنډی زما په مخالف ځایونو باندې ته ورځې که نه، چې په کوم ځای کې زما اختلافات یو په هغې کې ته زما په خلاف ورځېږي، پلینونه راته جوړوې، زه به دا پرتوګ داسې په ښکته وباسم او کمیس به دنه په بره وباسم. ته اوس ځان د پاکستانونو خلاص که کمسلې کاسرې په نقاب کې رنډۍ کونۍ بېعزته ښځې 11 میاشتې وشوې چې ستا د لاسه زما زندګي ذلیله شو ده. رنډۍ غونډ پلینونه م راته ساس کړه په سلا باندې، ته څه وایې چې زه به تا ماف کړم، زه به دنه دا پرتوګ داسې بربنډ وباسم په نقاب کې دننه رنډۍ او داسې رنډۍ چې سریام رنډۍ سریام. ستا غونډې ډېټې د خلکو سره د ګاډي په سیټونو کې ناستې ګوتې د باندې منډلي، ستا ریکارډونه م اورېدلي، خلکو دیرو ته بولي وجرو ته بولي په غیږو کې ګرځولي. ته څه وایې چې دا هلک ما نه پېژني، زه ستا د عین والا د زړه پورې غونډ ریکارډ پېژنم، صرف نقاب دې په مخه اچولی دی چې خلکو له پې دوکه ورکړې نور څښا چکلی. دا دوبۍ ده چې ته تلې ته چا بولي؟ په دوبۍ کې ته چا څه پاتې کېږي؟ د ټي وي د چینلو والا دا ستا مړونه دي، دا کومه ګاډي والا چې تا ته را پټکې و دا ستا میړه دی، دا ستا سره دا ستا پلار دی. او ته چې بیګا زما په ضد د زیارت خان گیم لتلی، زه به دا کوست سي دنیا ته بربند کم. نور احساس ته ډالۍ دا چې څونه پښتانه اورئ شعر کوي، که زه تا پرېږدم که نه، زه به د پلار زوی نه یم، ته یوه ټکسنه ښځئ او یوه څښا رنډۍ یوه پلیته، او زه دې نه هغه پلار پرېږدم او نه دې خاندان پرېږدم. تا ماله ډېره سخته سزا راکړه، زما خاندان له ماله 11 میاشتې ډېره سخته سزا دې راکړه. رنډۍ زه ریاض ته رالم، ما هر څه پرېښو، ما د افغانستان او د پاکستان ما زما دواړه ملکونه دي، ښه د حیا او د عزت ویډیوګانې مې کولې، په ریاض کې هم زما ټولې دنیا ته پته ده، د خپلو دوستانو سره ویډیو ماله چې کومو خلکو عزت راکړو، ستا به ما سود نه شو، تا به ما پسې زیارت خان میړه راپاسو او د هغه ځای نه شکیل او د هغه ځای نه هر څه، او ته اوس میلاو وې کمسلې رنډۍ. ستا غونډ حیثیت ما راښکاره کړو پښتنو دا لایب شعر کوي چې زیارت خان زما څه ولې نښتی او د چا په سر. زه به د زیارت خان په مور باندې سور کم، زه به یې دله په خور باندې سور کم کمسلې. زیشان زما ورور و هغه تا زما سه وران کړی، تا زما سه حاجي حیات خان چې دی زما مشر و ما ته به یې خوری وراره، هغه زما سه دا ټول زما ملګري چې دي. رنډۍ تا ما ته دا په ساعتونه ساس کړه، اوس په اخري کې ما ته دې په زیارت خان باندې پلین ساس کو. ښځه کوسه زما د ګیم نه تښتېدلی و، ما ته 100,000 کسان ناستو په ما باندې پاکستاني ځان قربانوي. ستاسو په ما باندې دا عزت سود نه و چې زما اکاونټ هم ختم کو، بیګا دې په زیارت خان باندې خپله مور غوست، ستا هغه مور وغیم چې په تا یې سر تړلی د رنډۍ ښځې لور. ته په ما پسې پلینونه سازې، ته په ما په خلکو باندې کنځئ، ته ما بېعزته کې، ته زما عزت کمې، ستا عزت سره ستا صحت سره ته څه شی؟ ستا هغه پلار بړوار یې، ته سریام چلیږي په تا خو چې څوک سور شو چا بوتلی. زما چې دا پیغام څونه پښتانه اورئ دا شعر کوي، ته به ما پسې د وخت بړواګان نه پاسې چې خلک پې خېټې ښکاره کوي، چې د کور او د ور او د درې پته نه لګي. ته به ما په افغانیانو باندې کنځئ، په هغه افغانیانو چې کوم د پاکستان خلافي، ستا د مور سر وغیم، زه ستا د مور میړه یم،
نور احساس دا واوره ګورې ته انټي پینټي به زما څه نه کې زه به دې داسې چینګه کړم وبه دې شلوم دا خبره مې ګورې واوره دا خبره مې واوره ته په ما پسې خلک راپاسول زما د 4.5 لاکو ټیک ټاک د 6.5 میلیونو آی ډي دې پرې راله ختمه کړه او بېګا رالې کوستې وله په ګیم کې ورکو او ګیم ته ور وختې پاکستانو دې خبرو باندې غور وکئ دا جنۍ په ما پسې راپسې شو د زبرې دا کوست سې چینګ کم اور به پکې بل کم کوس په تیرې ښځې د رنډۍ ښځې لور د پلیتې لور ستا دا پلار په ښځه باندې دا غڼو منډم ستا هغه پلار وغیم ستا هغه خاندان وغیم د بېعزته ښځې لور ته اوس په ما په خلکو بېعزته کې زه د هغه زیارت خان هم په مور باندې سورېږم او ستا هم په مور سورېږم زیارت خان د ګیم نه تښتېدلی دی ته په ما پسې پلینونه جوړی رنډۍ د رنډۍ ښځې لور د پلیتې لور چې څونه پاکستاني دا پیغام به زما مخې ته شیر کوي ته به ما پسې پلینونه سازې ستا د مور د کوس نقاب وغیم ستا خو دا شی بې نقابه دی تا نقاب په سر کړی دی تا خو کوس هر چا ته چینګ کړی دی کوس په تیرې رنډۍ او چې څونه د پاکستان دا دلالانو دا کونیان زما په خلاف باندې ولاړ دي زما غلطي دا وه چې زما د ملک خلک مه یادوئ زما د ملک په جنکو خېټې مه ښکاره کوئ زما د ملک جنکو ته مه وایئ چې سینې ښکاره که زما د ملک جنکو ته مه وایئ چې بېحیایي مه کوئ زما دا ګناه وه دا ما ګناه کړله انشاءالله رنګ به راوړي ما ګناه نه ده کړ زه په حقو خبرو باندې ولاړ یم چې په هغې رب العالمین هم راضي به وي انشاءالله او زما پښتانه به هم راضي زیارت خان سریام وایي غونډ خانان چې دي مړ ویسیان دي ته د هغې لایفونو ته ځې زه به دله په دې کوس کې اور واړم ستا کونه د هغې خور او مور وغیم چې په تا باندې سر تړلی ستا کوس ته مور وغیم 11مه میاشته چې زما کار باندې اور لګېدلی دی زه دغه شانتې ناست یم ستا د لاسه چې زه تا په یوه لانجه واړولم په بله لانجه دې واړولم په بله لانجه تا ماله 300 لانجې جوړې کړې ستا کوس په دنیا باندې وغیم او په آخري کې د زیارت خان په ما پسې راوستو چې زما اډۍ دې پې ختمې کړې زما خور او مور دې په ټیک ټاک کې په سپیو په سړي باندې وکنځله زما اکاونټ دې پې ختم کو بېګا لاړې کوس دې زیارت خان له ورکوو زه به دله په دې کوس کې تیزاب واړم زه داسې سر نه ینم چې تا زما نه خلاصه کړي ستا کونه وغیم تا ماله څونه دښمنۍ لکه په خپل نیت جوړې کړې د څونه خلکو څه زه تا راواغستم او تا زه ونښلولم او په څونه ځایونو زه تا وروستم زما سه الله ولاړ دی الله الله زما مرګستیا کوي زه په سچه یم د رنډۍ لور زما څوک دې غینټ هم نشي کتی چې ته کم بړواله ځې هغه بړوا به زه په دې غین باندې کښېنوم چې ته کم بړوا زما خلاف راپسې زه به د هغه په مور باندې سورېږم ته څه وې زه تا ته څه ښکارم ستاړه څه وی پښتنو په ټیک ټاک کې زما دې په الله قسم چې 3 میاشتې 4 میاشتې وشوې ما هر څه پرېښو زما دې په الله قسم ما به د خپلو دوستانو سره ویډیوګانې کولې زه ریاض ته راغلی یم په ریاض کې چې ما له خلکو دلته کم مینه محبت راکړو که نه نو هغه تاسو په ټیک ټاکو کې وګورئ دا د هغې په ضد باندې راولګېد او په ما پسې خلک راپاسول دغه زیارت خان دی دا زما خور او مور په هر سړي باندې وکنځله زما اډۍ پې ختمې کړې د گیم شرط مې له دغې مورغوت څه ایښی چې سندل خټک ته یې خېټه ښکاره کړه ته زما د ملک په جنۍ خېټه ښکاره کې زما ګناه دا وه چې هلکه ته ولې جنۍ ته وایې چې خېټه ښکاره کړه زه په بې غیرته کار باندې ما جګړه نه ده کړ زما ضد دا چې ته ولې جنۍ ته وایې چې خېټه ښکاره کړه جنۍ که رنډۍ ده او کار څه دي ولې ورته وایې چې خېټه ښکاره کړه دا بل شکیل چې د جنۍ ته وایي سینې ښکاره کړه میمې ښکاره کړه پرتوخ ښکته کړه شی مې راپاسېدو شی مې ښکته شو دا خبرې زموږ معاشرې ته ځي وایي خانان غونډ مړ ویسیان دي زه ګوره بر نه که څوک نه راایساروم او د غیرتیانو ملګري لږي او د بې غیرتو ډېري خو دا راته وایم چې میدان همیشه دپاره غیرتیان ګړي او ګټي او بېګا دا رنډۍ چې ده نو لاړه نور احساس د هغه څه گیم وکړو هغه ته ګفټینګ وکړو د هغه څه په کال راله ستا په کوس کې به زه تیزاب اړوم چې مې دله په کوس کې تیزاب وانړول که نه نور احساس زه به سیدولشانه یم دا شی چې دی دا دله سیزم دا خارختي شیز دی دا په یو غڼ باندې نه سړېږي ته د سپي لورې او ستا هغه پلار ډېر دله سړی دی تا زما خاندان بې عزته کړو تا زه راواغستم دا ودونه ښکته ځه او بره ځه 11 میاشتې زه په سعودي عرب کې دقه شان بېکار او بېروزګاره کېناستم په لانجو دې واړولم د څونه خلکو څه دې وجړولم ونښلولم د څونه خلکو څه دې راله فساد جوړ کړو په سپینه ګیره پلار دې راله وکړو ستا هغه پلار به زه غیم چې کم پلار ته راوړی ستا هغه مور به زه غیم چې ته د کمې مور نه شوې او په دې شي کې تاله زه تیزاب اړوم او د زیارت خان به زه هغه مور غیم چې کمې مور پې سر تړلی دی دا واوره نور احساس دا واوره او ته چې بېګا د کم هلک ستا سابل په کالو هغه د خپله کونه ورکوي دا کومه چې بل هلته په علایب کېناستو هغه د خپله کونه ورکوي زیارت خان چې دی خلکو له مساج کوي کونه ورکوي
ما پاکستانی پیژني ما افغانیان هم پیژني پاکستانی ما پیژني چې زه څنګه هلک یم زه څوک یم زما ویډیوګانې په ریکارډ باندې چلیږي ما د اوسه پورې نه بې غیرته کار کړی نه د بې غیرتو ملګری یم همیشه دپاره مې په هغه خبرو باندې راغلی یم چې دا هر سړي و د وس کار نه ته راپاسې کوس او ما په خلکو بې عزته کې تا زه په ټولې دنیا باندې بې عزته کړم زما د ټیک ټاک اکاونټ دې پې ختم کو بېګا اوسه ته په کال رالی دا ستاسو نومونه کوس دی په اجړاګانو باندې وزغې اخو اجړا دی اخو مساجد خپله کونه ورکوي تاله یو سړی په کار دی خو چې صحیح شی وسه ورسره دا اخ بدله سړی کی بربنډې کنجرې کونی تا به زما نه اوس الله خلاصه کړي زه میلمه یم په ریاض کې زه نن ځم دیرې ته او چې زه کله دیرې ته ورسم نو زه به ستا عزت کوم زه نن ځم دیرې ته او چې زه کله دیرې ته وځم او دیرې ته ورسم نو زه به بیا ستاسو خپل حساب کتاب کوم ستا کونه وغیم ستا کونه په خرو باندې وغیم رنډی ښځې د کمسلې ښځې لور د بې حیا لور د مور کوستې د نقاب څه وغیم کوستې بې نقابه دی او په سر د نقاب تړلی دی رنډی ته به زما نه الله خلاصوي الله به دې رانه خلاصوي الله ته په زیارت خان څه په ګیم باندې راتلې ستا د مور سر وغیم لکه دا ثابته شوه چې زیارت خان باندې زه تا بې عزته کولم د دې نه دا پته لګي چې زیارت خان زما ایډي ستا په سر ختمه کړه د دې نه دا ثابته شوه چې څونه زما خور او مور خلکو وکنځله ستا په سر یې وکنځله د دې څه ته ورسره وي زه به د مور دا چوشنۍ سپېږمه وغیم د مور دا چوشنۍ سپېږمه دې وغیم د رنډۍ ښځې لور زما د علایب په شعر کوي پښتنو دا رنډۍ لاول زیشان زما ورور و د هغه سره له اختلافات ساس کړه هغه خبره ختمه شوه چې څونه یې کمنټس کوي زما لایب چې دی نو ماله سپورټ راکوي صحیح ده چې څونه زما نږدې ملګري وو زیارت خان چې په ما پسې رالګېدلی دی زه ریاض ته راغلی یم ماله چې پښتنو کوم عزت راکړی دی قسم د عمران خان نه به هم چا په سعودي عرب کې دونه نه لکه زما سې چې څونه مینه وکړه دا رنډۍ راولګېده چې دا لږ خو ټولو خلکو خوښ کو زه خو سپی یم ولې دا داسې چلو شو په دې اور بل شو نو دیو په ما پسې دغه شکیله لږ ولګو زیارت خان یې راپسې ولګو او یو په دوبۍ کې دی شهاب صحیح ده او زما خور او مور په هر سړي باندې کنځو ټیک ټاک له ورکوه ټیک ټاک له ورکوه بېګا وسه دا رنډۍ په ګیم راله ګفټینګ یې ورته کوکاله زین اور احساس په دې کوس کې بدله زه پولاد واړم پولاد بدله زه په دې کوس کې واړم ته ما په نورو خلکو باندې شرمې ما بې عزته کې ما راهلې ما په خلکو باندې کنځي زما زړه ته پې درد رسې زه به له اول له زیارت خان مور غیم او بیا به ستا مور غیم نور احساس دا واوره زه بړوا نه یم ما 9 کاله د عیسائی سپورټ کړی دی 9 کاله ما د خپل وطن د ډمې په سر باندې هم جګړې کړلي په هیرا منډه هم ما جګړې کړلي ته په میډیا کې زما تاریخ وګوره ته سرچ کا زما ویډیوګانې وګوره زه داسې هلک نه یم ما د خپل پاکستان د هرې تورسر عزت خپل عزت ګڼلی دی د پاکستان د ډمې عزت هم ما عزت ګڼلی دی زه به دې په خور او په مور باندې سور شم نور احساس ښه ته ما په خلکو باندې شرمې تا پې زما اکاونټ ختم کو ته زما د خلاف خلکو سره راځې په کالونو باندې چې کومه خلک زما خور او مور کنځي اول ته کینې پاسې زه به دا کوست سې چینکم او اور به پکې بل کړم ته زما نه ځان خلاص کړه د کوست پړیتې ښځې لور دا پیغام 231 پښتانه یې شیرې کوي والله زما جګړه په سر راغله چې ما ورته ویلو چې زما د پاکستان تورسرې جنکۍ تاسو په کالونو رالی ورته وایي خېټې ښکاره که سینې ښکاره که او زه راته دا شیخ ارومه او زما بېدبي د ما پیشیز مې راپاسېدو دا شکیله لکه دا زیارت خان او دا خلک ورته ګفټونه کوي چې کوم زموږ د عیسایو د A to Z پاکستان خلاف دي دا غونډ پلین ما ته نور احساس ساس کړی دا غونډ پلین ټولو خلکو بېګا وسه په لایپونو کې کتله راغله په زیارت خان څه په لایب کې ناسته وه بیا یې وسه گیم کړی دی زه به دا کوسته سي چینګ کم چینګ اور به بل کم دا خارختي کوست نه دی دا په یو غڼ چې نه سړیږي دا بدله زه په دې یو غڼ باندې سړوم او د ته به خیم تارې زمانه سو خلاصه کې ستا په کوس باندې کورو سر سړی واچوم د رنډۍ ښځې لور د پلیتې لور ستا هغه کنجره مور وغیم چې ستا تربیت یې رسې کړی دی چې په 100 خوټو باندې ته نه سړیږي ستا هغه بې غیرته پلار وغیم تا زما زندګي وسوه 11 12 میاشته چې زه په دیره کې ناست یم ما ټک کار نه دی کړی زما په هر څه باندې تا اور لګولی تا ما لره چا څه دښمني سازه نه کړه په کم سړي باندې لکه زه تا بې عزته نه کړم زه به دې دا دونه شی دی نه دی دا به زه رسې چینګ کم او سم د ملکڼ سوری به تې ساس کم زه نن میلمه یم زه خپلې دیرې ته ورسم بیا به رسه انشاءالله زه ملاقات کوم انشاءالله را روان پروګرامونه به زما ټول په تا باندې یو تا زما ښه مخ لیدلی و که نه زما اوس بد مخ هم لږ وینه ښه چې ته زه ستاسو اوس په بد مخ ته زه پیش کېږم ته اوس زما هغه مخ وینه په بد مخ زه ستا نه سپی سازم ته وایې چې زه تسپې اړوم
تسبیح وړم او ذکر کوم او نماز کوم ته دا شی لږ چیک که چې په دې کې تا څونه خوټې کتلي ته دا خبرې کې په خدای مې دې قسم یې که دې ماف کم ته ما په زیارت خان باندې زه تا راواغستم زما اکاونټ دې پې ختم کو زما ملګري دې پې بېعزته کړه زه دې پې بېعزته کړم زما اړه دې په مېلمستیا کې دلته اوس و بېګا رالې ته اوس په لایف کې کېناستې لږ صبر وکړه لږ صبر وکړه ملګرو زما دا لایف شیر کوئ زما اړۍ له سپورټ راکوئ لږ صبر وکړه زه دله علاج کوم ښه